Assalamu alaikum dear students. نن دې زموږ lecture number 13 او د دې نه مخکې موږ ډسکس کړي Arrhenius concept of acid and bases او Bronsted-Lowry concept of acid and bases. نن به موږ ډسکس کوو Lewis concept of acids and bases. په دې concept کې د acid definition دا introduce کړو Lewis Jean Lewis په 1923 کې. د دې کنسپټ مطابق اسید چې دا داسې سپیشیز دي آین دی یا مالیکیول دی چې دا د الکترونو یو جوړه اکسپټ کوي which accept a pair of electrons an acid is a species molecules ions are molecules that accept a pair of electrons called acid while base it is a species or ion or molecule that donates or tend to donate a pair of electrons. دا به الکترون جوړه ورکوي دا به اسید به د الکترون جوړه قبلوي اسید چې دی ته الکترون پیر اکسپټر وایي او بیس چې دی د الکترون پیر ډونر دی. وګوره دلته دا اسید دی دې د الکترون جوړه اکسپټ کړې ده او دا بیس دی د ډونیټ کړې ده. د دې نه علاوه موږ سره بل اگزامپل شته H پلس دا موږ سره اسید دی پلس بل موږ سره NH3 دا بیس دی صحیح ده دا د الکترون جوړه ډونیټ کوي دا بیس دی او دا د الکترون جوړه اکسپټ کوي دا اسید دی. دې نه موږ سره راشي امونیم آین دا به داسې شي د دې ایرو دا مطلب دی د دې غشي دا مطلب دی د دې تیر نشان دا مطلب دی چې دا د الکترون جوړه دی پروټون دا ورکوي د دې لپاسه به چې هول پلس راشي خو دلته موږ وګورو نو هر طرف ته دې پسې پلس پلس باندې دی او بل دا چې پروټون یې ډونیټ کوي نو په دې وجه باندې د دې کمپلیکس سټرکچر به داسې راشي دې ته امونیم آین وایي سو یې ورته د دې نه علاوه بل موږ سره دی H پلس اسید دا اسید یا د H پلس د HCl نه راغلی دی یا دا یو بل څه اسید سورس نه راغلی دی دې کې به موږ سره راشي هایدرونیم آین کوم یو آین هایدرونیم آین دې دپاسه به پلس راشي دا موږ سره کوم آین دی هایدرونیم آین. دلته تاسو خیال وکړئ B3 چې دی بوران ټرایکلوراید هغه الکترون جوړه ورکړې ده نو امونیا بیس دې ځای کې امونیا بیس دې ځای کې واټر بیس دا ټول چې دی دا په باره د لیوس کنسپټ د لیوس کنسپټ د اسیډز او د بیس باره کې دی که دې حوالې سره څه کوېسچن وي نو کمنټ باکس کې تاسو کولی شئ.